او دلته په کیر کالج ته او کیر کالج کې د باجوړیانو کم کردار او د مومندو کم کردار او مومندو کم وخت کې کسو منتخب وکړو منتخب ته نه ویده مخلي کوي نو نه ته وی پښ وی تا پوری دغه او د مینه هم نه زمون کنه او دا غس د سیمم راغله زمون ټول کسان دا نه من فیچر ولې چین شوی دی چې پارټ سیکریټ کې زوم نه من فیچر چا چین کړی دغه ممبر نه د ګورنمنت ممبر چې کوم دی نېشنل اسمبلی ممبر چې کوم دی اوس په دې وخت کې دغه د کریډټ کالج دغه ممبر دی د دې چې کوم نه سندیکیټ دی سندیکیټ د سندیکیټ ممبر دی چې کله دا فیصله کیږي په کار د چا غه اعتماد کې اخیسته وي صحیح دا خو ما یی دې وځه دا تاسو موږ نه بغیر ته پوسه کړی سینیټر صاحب دا یو خبره چې تکما کیفو دل دا مطلب سیریس ایشو دا دینه سبای شو جوړیږي چې دا کمی نو کرنه د باجول په دې باندې خلک راځي وبد کیږي په دې باندې خصوصا توجه واخلې تاسو په دې باندې سټیپ واخلې چې دا نکیږي دا موږ تاسو له 15 ورځې پښل ولر دلته نو خو شپته به تم اپ کریټ چې مکړه تاسو وینا نه بغیر ډیر